که د پیغمبر سیرت لراغلی او د پیغمبر په سیرت عمل کول غواړي، نو د پیغمبر طریقه دا ده چې خدای بنوه نشته په شریعت کې د خدای وال یاره شته دی حکم دی قرآن شریف وی واللاتی تخافون نشوزهن فعظوهن، هغه ښځې چې ناشیزي وي نشوز پیژنې؟ دوه معنی علماو د نشوز کړي دي، مفسرین و غرائب القرآن کې چې کوم معنی کړي دوه دي. یو ناشیزه هغې ته وایي چې خاوند ته رابرغیږي جوابونه ورکوي، او دویم هغه ده چې فاسق ای ازاد ای ازاد خیاله په موبایل خلکو سره خبرې کوي بې پردی ګرځي راګرځي، دا ښځه دا دوه قسم په که په اوړو کې مالګه زیاته کمه شو په دې به ښځه نه وي منع دي، که انګولې ته توی شو نه به وي، چینی ته توی شو نه به وي، غوړي ته توی شو نه به وي. غلطي وشي د انسان نه ستا نه نه کېږي څه په دې وال نشته چې دا د دربرغیږي جواب درکوي، او یا دا بې پردی ګرځي بې پردګي کوي ازاده جینۍ وي، نو هغې کې فعظوهن الاول به نصیحت وته کوي، او چې په نصیحت کار ونه شي بیا به څه کوي؟ ګوره اول نمبر نصیحت دی، په نصیحت کار ونه شي بیا به څه کوي؟ بیا وهجروهن فی المضاجع، لاسته به بدلې کټ جدا کا، خو په کوټه کې دننه د کوټې نه بار نه، زر به رضا شي ښځه به ستومانه شي خاوند به رضا کړي، او که په دې هم ښځه سمه نه شوه په نصیحت هم نه سمېږي او په کټ بیلول هم نه سمېږي، نو بیا ودربوهن بیا والې شي. خو د والو طریقه مونږ ته پیغمبر مبارک خولې ده، حضور پاک فرمایي اذا ضربتم فاجتنبوا الوجه، چې ښځه وی په مخ به نه وی، سپی به هم په مخ نه وی، غویې به هم په مخ نه وی، ګډ چیلې به هم په مخ نه وی، دا مخ د ډول ځای دی په دې به نه وی. زمونږ خلک چې شرخ شي ښځه په دا مخ وی غاښ ته وباسي، بیا ډاکټر له بوزي ولې غاښ یې ولا مات کړي؟ ډاکټر ته به دا نه وی چې ګورې خاون والیم، وی دا مې غوز چارمغز غوز مې خوړه په هغې مات شوی دی، ډاکټر هم ماشوم خوني په دې پوهېږي. یو کس ښځې له لته ورکړه لاندې د کټ نه راوغورځولې، لاس یې ولا مات کړ، بیا لاس نه ښه کېده، کله یو ډاکټر له بوتله او کله بل ډاکټر له، ما یې اوس دغسې ټینګ شوه ته بېغیرته ښځې له دې لته ورکوله، خوار شي ته خارې څه لته خو خره وایي، لته خو خره وایي، انسان خو لته نه وایي، خر لته ورکوي، نو په مخ به نه وایي، دا شریعت کې معنی دي. نو زموږ دا فقها وایي وایي په حکم د وجهې کې هر هغه اندام دی چې هغه د زینت او د ډول، په مخ په حکم کې هر هغه اندام دی چې هغه د ډول، په مخ وال منه دي، نو په دې مرې او په دې سینه به هم نه وایي ښځه، دلته به څوک نه ورکي، دا د ډول ځای دی که نه؟ ګوره ښځه دلته په جامو ځان له کار کوي، او دلته امیله چي، دلته ګله بنده چي، په سر به هم نه وایي، دا د ډول ځای دی. ګوره ښځه ویښته ځان له ښکلي ګومنځي او نکري دي پرې پورې کوي او کلیپونه او کالي پکې اچي، په دې لاسونو ګوتو به هم نه وایي، دلته بنګړی اچي، دلته ګودمې اچي، دې به نکري دي پورې کوي، دا د ډول ځای دی. په دې خپو به هم لاندې نه وایي، دا ګوره ښځه ډولي ساتي، نکري ده پورې کوي، پازې بچي، دا په مخ سینه مره سر لاس پو ګوتو والمنه دي. نو ماته یو طالب چټ راولېږي په کوم ځای وو، نو په دې ملا بیا ډب ورکوه په ملا، خو هم ګوره تیز ډب نه، ضربا غیر مبرحین، سخت وال به نه کوي معمولي غوندې. نو وي دا به په څه سمېږي چې ډب والا نه ورکوه مولي صاحب؟ یو ماته وي ښځې دې راباندې را مست کړی وایي، مې ته چا مست کړی؟ ښځې نه مستېږي، دین وته وښایه، شریعت وته وښایه، د پیغمبر د بیبیانو سیرت او اخلاق ورته وښایه. شمائل د ترمذی کې د پیغمبر اخلاقو کې سره راځي، راوی وای ما ضرب امرأة ولا خادما قط، حضور پاک په خپل جون کې بیبی لا یا نوکر لړب نه دی ورکړي، او قسم په خدای دې ټولو ښځو اخلاق را یو ځای کا، د بیبی عائشه د اخلاقو کې د خپې ګرد تم نه رسي، دا پس هم شو په دین، دین ورته وخا، شریعت وخا، قرآن ورته وخا. د جنکو مدرسې جوړې کې، د بناتو جنکو مدرسې جوړې کې، جنکې په کې داخله کې چې قرآن زګي، قسم په خدای زموږ دي ګوري بډایګانو خود له قرآن شریف هم نه وردی، غریبانه نه ایستنه دي خبر، قرآن شریف نه وردی ډېر وړه، منظم سم نه وردی. یو بډای نه مې مونځ اوراو، مې ته ماته مونځ تیر کا، وی الحمد لله رب الغالمین، نه رحمانې نه رحیمې، مې دا کم
دا کم قیرت دے دا غا سبع آشارہ قیرت دے وکا سبع تم وعشرون قیرت پدی خمون پینشو بچل جا دا سی گڑی بڑی ماوی مند تول غلط دے دا مند تسی کم بی زازاوی ماستا دا نیان از دا کڑی دے تا پکی وی نبی اسرا لے اس دے سر سکے او ٹھولو میرے بے پایو کی وہ باچو لے دل تا خوش شکر دے پایو کی سوکو بنا چے کر دا خو پاک خلق دے و پاک زینہ دی دل تا خو بس سوچا پہ میلے آوے گی کنا اچھے پر نا آقا خو با ماو تے سار وقتی پہ اولل نو یو دلی رات تکور ویوی دے ابوڑای وی پاپایو کی اوبڑی رکڑی دی ورطاو چے اوبا پاکی دیر شوی دی نو ماو تاوی ترور میں پاگا پایو کی دے اوبڑی رکڑی دی میں بے دیر زیاد نری شوی دی ما تے والی اوبا پلی تیری سا میں دو پہ غسل نکو ما او دس پہ نکم کی تا پاک پلی تیو خوبا خو ما کرشتا کنا ما تاوی زویا قسم پا خدای کما پاکی اوبا چولی خدا میخا دا پا گدر رازی نوبا بنس کی اس وقت سر سکے نو کور میزم ملامت اکلما اگه او قسم خوڑ چه ما پیو که او بنی را چولی وی دا ٹھیک وی دا پا پیو که او بنا چی دا پا او بو که پیچائی اول بالٹی که او بو آچی رست پی میخلش دا بڑے گانے با جنت دزی ما شا اللہ دین ورطاو خواه دین شریعت ورطاو خواه قرآن ورطاو خواه دا حضور پاک اخلاق ورطاو خواه نرون دا سیرت مقصد سده که دا سمر نوجوانان و کشر کل دی منگ پزان که دا صحابه و نقشه پیدا دی اگر سی نشو جوڑے دی او چه سنا سخو پیدا کو کنا کهو بی انشاءاللہ کنا با کهو او چه کم ساسو خوین دی دی لونه دی کوششو که چی پاگی که پردا و حیا دا بی بی عائشی صدیقی او دا حضرت خدیجی او دا امہات المومنین او دا حضرت فاطمه جلک او نقشه پیدا شی اور رسول اللہ مبارک فرمائی ترکتو فیکم امرین دو سیزون بے تپریخی دی لن تدلو ما تمخسکتم بے ہما تر سوچے مو پی منگولی لگولی گمراہان کے گئے بنا یو دا اللہ کتاب و یو دا پیغمبر سنت